السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د ویکسین حوالے سرا لگ انفارمیشن در کوم سعودی عرب والا مسافر پاکستان مسافر کم چی د دی ویکسین ز لگ معلومات زمانہ اخلی او پختنی کوي سعودی عرب کی چی کم مسافر دی دا غوی د پاره دا خبر دی چی د کرونا چی کم ویکسین دی کم اولنی ڈوز دی نو هغه چا نه لګولې نو هغه اولنی ڈوز وکي دا غی فائدہ بداوی د خبر به هم راغله دی وس چې څوک د کرونا اولنی ڈوز ولګي او د دې په توکل نه کې محسن راشي ایمیون راشي نو دغه کس په پاکستان ته چې لاړ شي افغانستان ته لاړ شي په چوټۍ لاړ شي واپس مملکت ته عوده کوي یعنی راځي په خروج عوده لاړ شي چوټۍ ختم شي واپس راځي مطلب دغه کس ته به د قرنطینا ضرورت نه وي یعنی مطلب دغه به قرنطینا نه کوي په دې باندې قرنطینا لاګو کیږي نه خو کم کس چې د پاکستان ناراضی یا مطلب الته کې د سعودي عرب چې کم د سلور قسم ویکسین دی استرازنیکا پی فایزر مودرنا جانسن په دغه کې به د درې قسم ویکسین نه دوه دوه ډوزه لګوي او دغه جانسن چې کم ټایپ یو ویکسین دی د دغه نه به یو ویکسین کوي فلحال د دغه لپاره دغه رول دی چې دوه راځي لا فلحال خو د فلایټ بندشته زما د غیرونو ته یو پیغام دی چې تاسو ویکسین به دوبس وکړئ ځان له ویکسین ولګوي او د پاکستان ګورنمنت چې کوم ویکسین لګی دغه ویکسین چاینیز دی زموږ حکومت تم دا خواسته کې چرتا دغه ویکسین د سعودي عرب چې کوم ویکسین دا اپروف شي نو استرازنیکا دو ولګوي ضروری خو دو دی خو بیا هم که فرض ک تاسو یو ویکسین ولګوي نو د یو ویکسین سره بداوی دا غي سره سره د فلایټ شیډول به هم راغلی فلایټ بندیش په هم کولاو شي نو چې فلایټ څنګه کولاو شي نو تاسو به یو ویکسین کړی دا غي سره به دیم هم ولګوي د سعودي عرب نه چې کم کسان ځي پاکستان ته د دې لپاره یو ویکسین دی او د دغه ځای نه چې راځي د پاکستان نه بیا نو د هغو لپاره فلحال درې قسم ویکسین دوه ډوزه دي او یو قسم ویکسین جانسن دا یو دی باقی چې کم دي دغه راځي دغه به د قرنطینه شرط په وي بدو باندې که چا ویکسین نه کړی دوه قسم ویکسین یا دغه دوه ډوزه نه لګولي دوی به دلته قرنطینه کوي و ورځې به په هوټل کې وي دغه ما تاسو له په دې باندې ویډیوز هم جوړه کړې ده ورشه هغه ویډیو وګورئ د انسټیټیوشن کوارنټاین په نوم باندې یعنی قرنطینه چې کوم پیکج دی د هغې باندې ما ویډیو کړې ده هغه تاسو کتلی شئ نو د سعودي عرب چې کوم مسافر دی پاکستان ته هغه لازم اولنی ډوز ولګوي او دغه ځای نه د پاکستان چې کوم ویکسین کوم مسافر راځي هغه د استرازنیکا دوه ویکسینه ولګوي او د جانسن قسم یو ویکسین درکار به وي دغه ویډیو د خپلو ملګرو سره ضرور شیر کړئ